ورک د خاریو دی په بیدیا یې لټوه ورک که دې مطلب وي په مولا یې لټوه ورک د خاریو دی په بیدیا یې لټوه ورک که دې مطلب وي په مولا یې لټوه کور ته یې ورنږدې وم خو بس لږ څه کې خطا شومه کور ته یې ورنږدې ومه خو بس لږ څه کې خطا شومه پاسه یې زړګیه پاسه بیا یې لټوه السلام علیکم کتونکو اوریدونکو د غني خان بابا د دوو شعرونو سره حاضر او دا نور شعرونه هم دي د غني خان بابا دومره شپې دومره ورځې دومره میاشتې دومره کاله دا ته څه شوي او د چا شوي څه منزل و کومه لاره دومره شپې دومره ورځې دومره میاشتې او دومره کاله دا ته څه شوي او د چا شوي کم منزل و کومه لاره څه دې واچول په زړه کې او ډالی دې یوړې چاله دا منم چې ښه شاعر شوي خو شاعر په کوشش نه دی څه دې واچول په زړه کې او ډالی دې یوړې چاله دا منم چې ښه شاعر شوي خو شاعر په کوشش نه دی دا یو باغ دی د ګلو چې بل چا کرلی تاله د خپل زور د خپلو مټو د خپل سر ګټه دې ستایه دا یو باغ دی د ګلو چې بل چا کرلی تاله د خپل زر د خپلو مټو د خپل زور ګټه دې ستایه چې مرګې په قهر راشي څه به یوسي د دې ځایه یوه سوي موټی خوره بې هنره بې کماله که مرګې په قهر راشي څه به یوسي د دې ځایه یوه سوي موټی خوره بې هنره بې کماله که یو ساحت کړې ښایسته وه که لمحه د خوشحالۍ وه که ساحت کړې ښایسته وه که یو لمحه د خوشحالۍ وه هغه هم په ویره ویره لکه غلا د بل د ماله که هر څو په پلار مینو خپل ښایست د ده دشمن کړم که هر څو په پلار مینو خپل ښایست د ده دشمن کړم ما بدله ګټلو تاش د دهشت ګټلو ماله ښه د وبا د وختونه مو په خیر